الله وبركاته. امید ہے تو بھی ٹھیک ٹھاک کے اور جن پہ مزوق بھائے یونی وی لگ سایا تھا بھائی مکہ اعظم میں جن وی لگ شروع کو نن بس گو رمیزا نو لگ ولا کے بس گو کرکٹ نور نورم کرکٹ ہدی لے کرکٹ تم رضیات وقت ہے نا ویڈیو زما چو بیس گھنٹے کرکٹ کول سکول من رسائس پکے نو صرف کرکٹ خوشحال ہے بیا تو انشاءاللہ جی کرکٹ تو زم دادا ما وادرا لس مین پاتې لو رمیز لار سبق لا سټوډیو ته تیار راغې تیار ته خنن بیٹه مارا لیدا ولې مړه دی ایجوکیشن دفتر کې مې کار وینم کوم سن دفتر ته بګی تال ته پری دی ایجوکیشن دفتر ته تم پری دی زګه هما سبق بس کو کنه دی ایجوکیشن دفتر ته مو بس ته مکمل خبر انده سے کار دے کنه چې زونګه دی کرکټ بیٹ ماچ شه دی مې زبر لار سم بیٹ پالم خو تیار وې جس بازار ته مزه روډ باندې تیار سے چل لے روڈ کل تک کار کی نالے کنی نو غیر بجلی غستن نہیں اگر ارتاوی گ غیتا شیول لڑ لے غیر انی ولی نہ نو روڈ بند نہ بلیم نشتا نہ بجلی دای وج نشتا کنا چڑے را غیر من رسے نا السلام علیکم نجانا تر من رسے نہ ذرا نہ لینا نو ولی ذرا لما سلور نی بجیری پنجو انا نہ تو ہے دو دو دے سبا ودی گلا خوبان را والا پما گران را والا جبرائیل نن مال جانان راولا گل خوبان ستا شیش سنگ دے نماشی جی دے گنا چڑاری پیپٹی پیپٹی دے دا سکار دے گنا بھائی زم سردل تا آبادی پروت دے گنا مرغو والا گم دغا چی ارگن گنا امیزا پدی بھائی نحو والے آو کو دا غوصان کار دے ما ادے چرے کم دے چرے سرا والے ما پوری بوتل پروتے سڑی پڑوں سے گزار رہتا ہوں کو خدا دس چلے کچھ بوتا لینا دے اس سے تم دے زور کا زور کا زور کا کوئی بس بس لائک کیا رہا شاہ رہا کہنا دالے چلے گانا پولیس تے اور دنا ہا مکمل صحیح وہ دونوں وشتن میں وزم نہ ہا غلط ہے ہاں صحیح شو صحیح شے اس پہ بوتل ودو بوتل تمولا دل اور کا شیش شیش صحیح شو اس والا رمیز بوتل آخر اور ریلیکس ہا ولے بڑے دل ہا دے دل ولے دے ماشاءاللہ رمیز غٹ بوتل وشتا ما اڑو کے سر وشتا ہے ابا سے مزوری سفر بس بعد پتہ لگے چاچی سی سی کو اگے نشیشت موں اس چتر اوت لو ما بیٹنگ دے تے خبر نہ کو واڑا شارٹ ردین ہدین جمخ کم شارٹ اگے کم لگوں ہاں
چل لے کچ کچ ماشومان درا چار کڑو تا میں کلے بر دیو بمے چ کٹل کلے ہاں ہاں ما کچ کچ ماشومان را گیر کڑو کنا تیار چرا کنا دیو ما دا 30 ترانس کول 40 پے کول تیار چرا کے بد بورن میں اوٹو ٹول ٹیم تیار اس بال کی او با جالو تو لال لے باریو کو او چکرا چکرا وری چکا رمیش په بال بچا غیر ته خطلې ده په 10 بال 7 رن پدې توبه سم کو دامې توبه لو نه کرکټ په زمانو په بیان علي تا ته ما وای کنه ما کومې توبه لو نور به کرکټ نوم نه علي ما چکو ولا هو نه راځکړه دام زما وګناله زما سوچ کې ونه راځکړه تاسو ډېر شي تاسو ډېر شي نسو دا غو ته به میز ګټه ته ونی ته با نه نه غو نه خولي ما ما ګړله دې چاګه مو والا ما مې مو ګړله چاګه کو دیوالې نم بایل دې نو رانس پاتو نو نا ساتران پاتو ها بیا دې بایل په رانس کنه ولي په یارن ولي با دا بیا وړو نو کو نمنا او بری دې ځ خپل لا خد نو ما امید دې کو دا را کو شه نو کو شه نو ویډیو لایک کای او چینل سبسکرایب کای ما نه کې درات تر ټونګي ویلګ انتظار کوي نو الله پامان